خليه 7 تيري كي زي خلاص. من الانتظار وكم كتر توصلنا كذا بلجمنا كم توتا كي زا كم سيد نور اسي عم لايفي زا قصيد نور لايبي هو سار نشامبو دي سار واش كوام واش ما كوا شامبو بريك دا واسي روشة دل تاكينا راندو دي تاكينا نام چه دویست هوه چه واش پو وقا نو پروبلم بل پنشمنت هم دیکھا نا بل پنشمنت کے توسر وکم صبر کا تو گٹا لائی دائی والا چه تو آتا غاسی کری نیوی تو گٹا تو ولی پا کیمرہ کی گورے یہ ہم کو ٹوپی پہنا رہا ہے ہم لوگ گھاس کھاتے کھانا نہیں کھاتے ہیں اوخوی ننار بناوتے اے آورا زتو تے او شے وایم آورا و در گا خلیل آورا ہاں آورا یا یا تو او بو خالی واچوے شامپو نہ واچوے زا شامپو واچوا کسے دا بیا چا دا بیا چا تے تو ولی کل زے دزنا وطن ودم خول تب دے پخمان کی ہلی وا رحمان رحمان لکل رحمان دا خدا پاک بوت موتی کی چ گفتنگ نہ کی خلیب کمن دے تکی تے دمری کی تے وشتا اچھا رحمان نہ کوم بل گیم ٹاس ہو کا چ دا وبا مر نے تالے کڑے زتا تا وے ام تالو کا تو چ واش وا کا واش میں پوا کو دا سبزا دی کہ اوب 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 در کی سبز کی ویخ دیون دی کنا شامپو اچھا وزا بیس میں دی گار لوم بی دلے ہم خدای تا وا کہ سبیس میں والا لوم بی دلے وان تون دا غیر دے سار میں زما پرابلم دے زتا تنا وا ام جور جور جان اوٹو سر دو دا پنشمنٹ دے بیس کے کنا کے دان من نے دان میں پیکا چیت بیاستا خلق وای که زتا باندې ظلم وکم وګوره تا زما خبر نه اوري نه خو ظلم خدا غ ظلم تخای کنه چې د تا خدای دی نیکا کړه ډان کته وېس مې درګه غوې तरे बिहार को ले हाँ हाँ वाले का किसान तक आओ चलो ना शे वाला नाइफ बंदा वाम व्हाट चलो ना शे बिया नाइफ बंदा वाम तेरे खटुला जब बिया खेप कमास या गैस तब बिया समानी ना वकारे उखला ए जतो तो ना वो एम जॉन जॉन लाइफ राजा हाँ मुझे तो ये लाइफ चिता मत गोरी आउरा जतो ते वो खबरे काम हाँ که راز یو ستا کور آباد که نه رازی دو کور آباد خواه؟ پوشوی؟ خوبر صاحب که باز راو بود نه پس تا لیشت که خلق کم ده نه زما پا لیشت که خلق کم ده خواه؟ خب پنشمنتی نه بوده نه رو کهوی زا پنشمنت دو پنشمنتو که اوست یو نه دو خواه خیا دیره تو اینال کار کده بخی خیا شامپو واچوا اول شامپو او بیا روشا زتا تا بل پنشمنت در کم اول زا یو پنشمنت وکا خو موبایل ولر سورا وقت
ور موبایل ولته شامپو ولته په چوان بیا زر مینځم زماره پر ریکارډینګ وکړه بل موبایل لیکر جاو ریکارډینګ وکړه پتا دلو په شامپو را کیا بولا E da gai ni. It's okay Rehman, ignore it. Tu vii ceva? Să nu mână văcăm, khaya, khudai di nikat kare. Iska log to comment bhi nahi karta, iska log to gali deta aage se. At least I'm glad I have good friends around me. Ping tak hai. What? Merci ya na baat ho gaya. Chak chak ho ka. Che khade po da punishment to zulm merci na rab yaar. Chak chak ho gaya, khabar ma kawa. Chak chak ho gaya. سره اسه لټونه وا پتا په پوګا چاک چاک وکړه فل یو منټ وکړه خدای نه وکړه لایو می لټ خیا بلا خیا چې د توای کا و خیا پنیشمنت ملګری ته د وای چې پنیشمنت د توا کا رحمان د څه پګیا پنیشمنت ہے خیا چې وای چې نن پنیشمنت نه کا ورخ کم نه را بیا بل وخت نه ای چې ټول ته خلوص کم خیا پنیشمنت وای پنیشمنت وخیا ویری تھینک یو محمد تھینک یو وخیا پنیشمنت ویری غلی شوی دخرا واز وکا بل خیا بلا تا وکم و داره گا چه نند پو پنشمنت تو خای پیزو برا کم وکا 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 آواز وکا باز خیا بل و خیا تاپی وکا تاپی وایا داسه سوي تا په په در وای يم چې خپل وب بیا جوړي بل وخیا اپه وای کمانډان زرګر کین کی ویری مچ قدیر الله وی سال ټینک یو لز د په وای شینشا شینیا ما شینیا ما شینیا ما وای شینیا ما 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 شینیا ماشینیا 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 مخیا دا خو شلو رحمت اوه ها وای اوس لیوانډز یما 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 مخیا بل پته غچنن ز پچی کې پنس خدای زما لیوانډز لیوانډز توپ نه نظر نه کې خدای زما لیوانډز توپ نه نظر نشي یز نن پتو کې دا پنس من تینا ورک نه کم بیا مو ته وای چې څه دی وی خیا وای خدای زما د لیوانډز توپ خدای زما د لیوانډز توپ نظر نشي وای خدای زما د لیوانډز
شي خای لندن توس ده کا شي ده وخایلو تی شای لیوانډستوب خدای زما له وندل ستوب ته نظر نشي خدای زما د لوندن توس توس ده کا شي تر خای لوندن نشاندای علی بل وخایا وای زپودینا خانیم زه په دینه خان یم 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 بل خیا خیا بل خیا تو ته ولته درهم در مصرف کړی دی بیا په دا کې پنیشمنت نه دی تل کی رحمان بل پنیشمنت خیا نه رحمان والا بنر ته خی خپل ته خی چې تو زړه یای چې تو چې مز زړه یای یا غ پنیشمنت نه دی تکا ای بی سی وایا ای بی سی ڈی ای ایف آی جے کے ایل ایم این او پی کیو آر ایکس وای ایکس آر ایکس آر وای زیڈ ایکس آر نالوڑا کتا گاڑا وار ای بی سی ڈی ای ایف جی ایچ آئی وای جی ایچ آئی وای جی کیو یو S T U V W X Y Z. Hi Salman, how are you? Hi Abal. Bashir, mute me, khayane. Inam, ye Bashir ko zara break me bejo. Isse bahut dil bad ho raha hai. Khaya, sar ke mithi khir gaad shu, zab ya tara minda. But quite boring. Huh? Zab ya sar minda, sar ke me kharaj gaad shu, khaya. Za. Friend Aman Uskur Gora. Friend Aman Uskur Gora Kusur Ek Dafa Mutsa Nikalega Please Akpal Malgar Tawai Dem Aman Uskur Gora Tu bhi nahi hai Mu ala bhi nahi Tu ala bhi nahi Dosti Tom Yudu Gwari Friend Aman Uskur Gora Thank you very much ویز دا رحمان دی دیتا ولی کانا پنشمنتی نا خو خواهی ویلی خلی میسی دیتا وکی دویز در همه دیتا خرچه کردی دی دا دیغان دویز در هم کجی دول تا پنشمنتو نی زپو بر بود کرم ما تا چی رحمان وای نا زخ پس ترگی هم در کم نور وای کم ملانگا تینکیو شیر زمان کم از کم ستا ملگری لپ ستا ملگری خونه تینکیو زدران تینکیو شفیق تینکیو شفیق خان تینکیو کم تینکیو ویری مچ خیا بل خپل اخپل چپ شا کانا لیونڈز ودر اگا پنشمنٹ بھی ساو وکا آگا تا وای لگروش دل تا عداب گورا عداب عداب خوشتا خوشتا یو پنشمنٹ وکا یو کی یو پنشمنٹ وکا بیچ تری دے روش پا مائی دل کے بیچ تری دے مو شان دیتا وکا مو دیش دیتا وکا بیستا دا یو وکا مک نکاوم بیچ تری دے دیرا خبر مکاوا خود تو دا خدای وی چو وی گٹے چیو گٹم بیتا سکے یغه زنه برڅه په یوه خا دې دې ټول پینه زتا برڅه بیا برڅه یغه داړه نه برڅه دول به دې ترته په یوه خا برڅه کیا په یوه خا خو ته به وسو وینه خپل خزه تا وای کې ټوپونه وها د تا په سکرین کې سامنے تو چې خو ست زی کنا بیا لایف راځه د تا سره گیم وکم پرشمن ستا خزه کی خا ایتو نمنا ندو چه داسی کنه سنگ خلایی ایتو نمنا گرسی ایتو نمنا دو پویگی خواه اگورا پریز ماما لور سکور گورا قسم سیگر ان کا سکور دیکھو ایک تو یہ شاہ زمان تم ادھر کیا کر رہا ہے ہاں انعام خان یہ شاہ زمان کو میوٹ کرو تینک یو کوکو یہ سب جو ادھر میرا جو فرینڈز ادھر بیٹھا ہوا ہے ان سب کو میوٹ کرو آج میوٹ کرو نیکسٹ ٹائم ادھر سپورٹ کرے گا تو سیدھا بلاک مارو سی لائک یور سسٹر عزیر بوائے آئی ڈن گیٹ یو ماما لور زما وعدہ دے زسا وہ کم سعید چغوار خلیل خلیل ہو گئے ٹیستا وعدہ نا Thank you, lovely. Thank you, Bu Walid. Oh, Rosha Mama Lul score gora. Inam Khan, wo waise bhi subscriber nahi hai, mute karke kya fayda hai? Hum mazak kar rahe, tum dil mein kyun leta hai, yaar?
عليكم السلام برنس الكابكو وات فاروق فين يا رحمن وراشد ما مالو السكور غورا لقد رحمن ذكر وميليدا وميليدا سكور غورا لقد رحمن ذكر زيت الشيخ كلو متفاتا ولي جدا مالغر يتوهي نغاتي سوري رحمن شوي نغاتي مالغر ينرى ندر بيغا नसीम उधर है कल के साथ कोई बात नहीं नाम नसीम मेरे पास से ब्लॉक हो गया है म्यूट नहीं सीधा ब्लॉक हो गया खलास उसको वहीं पर रहने दो भी नसीब जाना दिल था नसीब जाना कुर्बान दशम नसीब जाना जान दे वो दा खिसकोरी दे दे शवे दे मलगरियो शीशा वटे के वो शीशा ये में गटोले दे स्कोर करो प्लीज लाइक शेयर करो लाइक शेयर मलगरी करो चोई ना गटी अरमान खान तीन चीनी में الحمد لله 5000 تا چا چیک وشرل پرائیویٹ اکاؤنٹ کو کچھو پتہ نو لکھتا Thank you, Arman Khan. Thank you very much. Malgariyo, Disra Mujaradun Nusti, Amir Amir, thank you. Imran Khan, thank you very much. Naseeb Jan, thank you. Friends! Malgariyo, di appreciation tagada. Thank you, Sayed Shah. Friends, thank please, you. Khayal karo. Uto padwan ka punishment karo. جگہ ولا د توینا کم تای وو ګور اسکور وو ګور چا ډیر دای تو د سپینزر دای مو وو زره تا خو له پاسکرین کې راوړه مګری پور وای خړای پور وای خړای چې پاته وي ته ولګی کی وای خړای کمانډان در ګر ټینک یو اخر لا دی خړای مطلب مګری کو وای خړای کو وای خړای اخیری وخت چې ته وای نه ونی مګری اخیری وخت دا یو نه مګ دا نصیب جان ټینک ګور چې اخای مګری وو وی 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 پنشمنٹ بوم بوم وزای وکا بوم بوم از ولا وای نا کم چا چمون تا جگہ شیا نا سیم تین کیر ما سالا وان تین کیر دانش تین کیر رحمان وکا بوم بوم بو ولی وکا باخ اوتو ولی تین کیو زدران تین کیو صدا احمد تین کیر نا یام وات اغه مو تا بل پنشمنت وکا یی سپورٹر اف دی بالکل نو منو کلا تین کیو سیم تین کیو نا سیم وان تین کیو تول ای بی تین کیو ویری مچ پرائیویٹ اکاؤنٹ تین کیو ویری مچ خیا احمد اس کو کیا ٹاسک دوں احمد اخر اصل ٹاسک در کب آل تک نہ پدور دور کی کہنا خا اسے ہوگا اورا صحیح سما اورا غلطی کی ز قبول نہ کو کوٹ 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 سلور دفا سلو بالکل سلو موشن غواڑم کوٹ کوٹ اسے ہوگا او بیا یو اسے ہوگا پنیش دے روشا یو یو قدم نیز دے روشا کوٹ کوٹ زر زر نہیں سلولی سلولی سلو مو مزا اس فکر وکم کہ زم مووی گورم فلم گورم د چرگان مووی گورم زا التا زا دلتا نا دلتا نا دور کا او ملی دا نستا ای تو لو سم تو لے باگے بدال کرے نہیں احمد چنڈا آسان ہے یہ آسان سے جوڑ ہو جائے گا اس کو بروک رکھ سنور دفعہ
واخد ارجع صبر كوكا كوات كوات ده يتسلبر في راشوا دوا دولي دوا دولي خد هاي كوات ده كوات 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 اه نرى جمب وكاي اسي او صبر صبر ياو جمب وكا بيا كوات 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 وكا بيا بل جمب وكا كوات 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 بيتشي جاو بيتشي جاو كوات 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 كي راشو ناشو بيرا زام ياو مينيت بولا وكا زنا يومي لا خبوني كوبي خو خبوني جيف كو تنادي شرطنا يومي لا كيو ناي خو واخد رجع نه قبول نه خو بل وخا خو دغه خو دغه د تکان دغه نه يو وکا التزا ګم ولا ګو چې دا تیم ملیم تیم جرم کړی چې لږ پټ دا کڅه وګه خزه تا بوي کوټ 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 باس ولا قریشی نا 1 منټ پورا دی زه خپل کار وکا او ګر ته نو ست کړه ته مو کوټ کوټ کړه زال ته زه الګ دې په دات وډو سترګو بشیره کچ وطن نه وینې پرت زه تازه What? What? تازه کنه وطن ته او ساغا اورا اورا تا تا ګوره صبر وکا تازه کنه وطن ته زه نه زم عادي ته ته مې امر روخواسته دی که څه هیڅ چا هیڅ چا نه دته آی تا سر آغا ګوره ستا استقبال آغا کوي کوټ کوټ وکا کوټ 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 خو سم نه خراشا خو دا کوټ دا کوټ دا کوټ الا دې په دغه ډوډ سترګو بشیر اکا خو مې ربون دی چې وطن نر ګردن چې احساسات لري خلیل کلندر زز به ګل خبره کوم د ټیک ټاک بی بی سی دا به ګل خبره نه کوي چې ستریږي دا مو سره زز دا مو سره شیر وکا پلیز زبا ګل لونډه زما په زړه کې پنیشمنت تیریږي کوټ کوټ په پنیشمنټو کا په پنیشمنټون سره ستاسو حال دی څه دې پنیشمنټونه ولې دومره کرکی لري زبا جان زه تا نه سوال وکم ته مال سوال ما کوه زه ستا ما ته جواب درکا او ګره د ماما لوس کور او ګره د ماما د ماما د سکور او ګره چوي نه ګټي ملګری چوي نه ګټي بل پنیشمنټ وکه مو سر گیم کوي اوټو بل پنیشمنټ وکه ولا دې ته وای نه کم صبر وکه څه ګټل اخته ملګری په څلور نیمه سو ډبل کیږي بل پنیشمنټ وکه څلور نیمه سو بل پنیشمنټ وکه ثانک یو احمد ګوره احمد دلته دی احمد ته سلامونه ورکی اے احمد تو ته سلام درکی تو تا دای وای مو تا دای نه یال احمد تمہارا سلام تو تا تو تا سہیل افغان نصیب سلام درکوی وعلیکم السلام وعلیکم السلام احمد سر پرابلم دے سر پرابلم دے دا سلام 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 سر پرابلم نہ لرم کومندان درګار اڅنګ د جمال اڅکې ملګری چې وای نه ګټي ملګری چې وای نه ګټي وای دا څه په بده پرغه او ګور د ماما لور نو مې څه کاندا څه تری ژوند کای کی کی چې وای خالي اوټو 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 نو څه کاندا څه تری ژوند کای دا څه مان تاسو اوټو اوټو پنیشمنت وکا پنیشمنت وکا زا زا پیچه جو پیچه جو پنیشمنت وکا خیره کا ودا نصیب او ساحل خیره وکا ولا وې ته وای نه کم سٹارټ کا کیو منټ پورا شي په ایڈوانس کې سٹارټ وکا بیا زا خلاص بل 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 اگین اون سپورت سٹارٹ وکم خیر سٹارٹ کدا نصیب سوائل نہ خیر وکا ولا کا بیت وای کم تو تما کو نکی کا گیمر نے وگا ٹی وی سے کتا چ دیر نے گٹی کنا دغه نصیب سہیل نے گٹی وی سے تو وی نے وای وچ من گد نے گٹو تبی کی تبی کی خاصو کڑا وڑا خاصو کڑا وڑا خاصو کڑا وڑا زا نہ ولا رے نہ رت کتا نے ہتے نہ دیا کوئی با ملٹا پتی جی خاصو کڑا وڑا زا تو تا وای مگر چ وای نہ گٹی ٹول دا بل ٹیپ را وندا واخه درګه خدای دې نک کړ رنګ ک چې سکور نه دې تشي بیا ګیم نه وتیشته چې بیا سکور دې تشي اورورا اوکا داوکا د دې چې دې لخم پریک دا اخر زبرای خدای اے
ډیره خبره مکوه. چې سکور دې ډیر شي نه را باز بیا په خلا غږیږي په لوسو غږیږي په ارتي شیر دا غږیږي. څه پرابلم دی؟ ماته میوټ وکه که نه غواړي مونه اوري میوټ وکه خلاص. د ټیک ټاک ولې د میوټ اپشن در کړی دو؟ په میوټ نه نه پوهېږم چې څنګه مونه کې میوټ کېږي. په هر شی پوهېږي په میوټ نه پوهېږي. کینګ بادشاہ ملګری نه در نه وګټی که نه والا کا دومره سکور کېږي. ښه شکر اوړه ښه شکر اوړه کینګ والا کا ډبل شوی دا په نصیب نصیب کې پنشمنټ دی. تا چې په قبر هم ځې هلته هم تا پنشمنټ کوې. ځه تا سې واده نه کوي تا پنشمنټ لپاره واده کوي. خدای دې په تڼیو کې وده کا چې دا لرګي دې نروري دا ښه شي دې نروري نری څه کوې څنګه د قمندان درګاه کړی وای نری څه کوې څنګه دې د ماما لوی سکور او چې کله دې وری موټار ته دې ته جوړوم ګل پښ موټار به بس ستا ساحل ستا نصیب پنچار شي او دا که پخه پنچر وي ځه ښه شکر اوړه ځه ځه په پنشمنټ نه کې خیا بل پنشمنټ څه شی په وګن کښه غ نشته مو سره دلته سلمانی بال دو کر آیا ہے ابھی لٹرلی 5 منٹ سے بالوں میں شیمپو رکھا ہے اسی لیے سے بال اچھے ہو گئے اس سے پہلے آپ کو دیکھنا تھا یہ کیا چیز بن کے آیا تھا خاشو کڑا ہو رہا وہی جنادی تھینک یو ویری مچ فضل وفا تھینک یو جمال تھینک یو گیس اسٹارٹ کا تھینک یو عزیز تھینک یو رحمان رحمان تھینک یو تھینک یو احمدہ احمد thank you زه تا ته ویزا درکم ښه د امارات ویزا احمد ښه thank you قریشي thank you بوالی thank you حکمت او احمد وای که هغه ویزا غواړي تا ویزا درکې نه دا غلا که چې ویزا نه بلاک کوي چې څیک وای چې ویزا درکوم چې ورشم ته وایې رد بلاک میکی نه احمد غواړي احمد تا ته نه درکې احمد تو تو سگ نہ در کے کہ سر موت کی تو ویزا غواری از اٹ تا خو خلیل سپورٹ ا رہی ہے کنا داول در اخر دے تا از اٹ اے زما مل گرا دے کہ نہ از اٹ نور وای سنگی ہاں تو تس ویزا در کم اٹھو خاشا کڑا اوڑا خپل کې لیول دې چې دا شي کې پر دې خو ګرام نه خوشو کړو وړه خیا بل په نشمن خنشتا کا شک دلته متره نشتا ته خو تا ول غټل سره مې قرار داد کړی دی ته ورته سلام عبد الله خشک راوړا خشک تی شی وی رنګر رنګر وسوکا اٹھو رحمان وای هغه تو ته ویزا درکی ته غویا کرنا پای پړې ته غویا کرنا چا پای پړې اسکا مو دیکھو سړی کولمې ته نه تاله شي زړه مې سوزوي په پوې زړه مې باچې ستا خزانه هغه څه فکر کوي زه څنګه په امارات شیخ سره واده وکم هغه نه پوهېږي ټت خان سره واده کوي ټت خان چې په دمینه کې پر یخ یې په ځان ته خدای کا دنه ګران وي جه بدماشی ته چا پلورا والا کوي ټینګي وي چا پلورا زه بدماشی مغ دې وړکشا اوټو پنیشمنت وکا دغه څه به نه کومه وي چې دا بد مشي دی په بل مینه کې والا چې نه کومه شوی نه وي دا به مون او من پټ اخلا نه مینا اخلا نه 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 دا غوا نه نه سوازګا سوازګا ا تاسو زوی اسه چې زه واده کوي زه خدای د ستا زړه ارمان پورا نه کې خدای دې جنرال تا خدای دې دا غلا سونه برکت دار کی که تا ته سما استقبال کړستا او ته خدای دې دا ولا چې ګوتړا کر ولا کې وی تر خدای دې چې په تمه دلته د سارو خپلې نه ته دماغ ور نه کی زا ستا دماغ کول کې کنه ستا کپړې کار کې رنګ رنګ روز اس وکا زا تا باندې دا پنیشمنت ډیر خوند کوي کیوں سلمان کیا ہوا تھا اس کو کل
Umilita! Ringa, ringa, roses, pocket full of poses, așa, bușa, all fall down. Ringa, ringa, roses, tez, speed, darca! Speed, darca! Lăsa-mi n-arai de la tez, ghiudigai, speed, darca! Mătare, vezi! Ringa, roses, pocket full of poses, așa, bușa, bolteme, sugea ta! Etna e jhoot bolta hai. Ringa ringa roses, pocket full of poses, asha busha all fall down. Ringa ringa roses waya tai aaya kana. Now I am the start of day. Ringa ringa roses, pocket full of poses, asha basha nara pumukya khatun. Ah, sahi show. Pensi că ta ceai să ne ringa ringa roze si căpnă băcău cu bisica aia. Ah, păl hazen a izdaka, ha, da ringa ringa roze. E tu melana pe izdaka, mai tu melana da iega bădai. Zah, păl melana izdaka, izdaka. Da, zama mera fi cărma că va,